وطن نسوي نسوي د پیډیو ورکرانو وریاض ساتي د هر یو سیس او د کم حالات کم ظلم کم جبر کم تشدد کم بربریت چوشو وردا نه یې دو قابل نه دي پهاړ پر وری باندې پهاړ پر وری په زما باندې نه اخلي پټانو کوړ دور کې اوبې د پاسه کې ورته دي د پاسه روان چوبونه وري د خور مور کزې نه تکري د وېرو دي پاور تر وګړه ته ویلي پر خان دل باندې پاور اچو دا خبرې کې دوی دا د رڼا د وتون نه لیرونو تاسو په جرګه راغلم زولې ته خورم د خو مور لو پټې را سر تورې کړې په پنجاب کې زما اوستا خويندې مې نه خېو ور نه راوړي دا ویلو پټې راخلې زرا نه وته لو پټې واچو چې نه خاطر وکړي دا غي خاطر یې ونه کوم ته پښتو یو ته پلا د دن د سر په بدلای چ سر ساتي هاوري بوغلي کرنا دا سر دې عمران خان نظر عمران خان خبر کیږي یو خبر کوم بل ردی کې ټیم ډېر کم دي مشران به خبرې کوي.